ما ورته یو وخت کیسه کول منصور صاحب، بیا مې دا کیسه راوړې هم د په نورو بیانوي. موږ د یو شهید د جنازې سره ولاړو، نو مخکې د دې چې جنازه پورته ورغلو د هغه مور و پلان مې کوټې ته راوست. خبر مې که چې اوس جنازه را روانه ده، دا شهید راوړي. مور یې وژړل، خو دا ژړا اواز یې نه دی پورته کړ. دا اوښکې په پوړني سپین سرې بوډۍ ښځه د ژاړي. ما پوښتنه ځینې وکړه چې اجاڼۍ ولې؟ دا خو شهید دی، د شهید خو ډېر عالي درجات وي او یا کسان د جهنم د اور نه خلاصوي. وایي نه نه نه، په شهادت مې نه دي ژړلي. که دی درته ووایم چې د ده په فراق مې هم نه دي ژړلي، خو د ده پر غربت و مسکنت راته زړه لږي. ما ول ولې؟ وایي دی چې به د نوبت نه راغی نو دلته بې روزانه کوله. زموږ شهدا، زموږ مجاهدین هغه خلک چې نوبت بې خلاص شو، د هغې خوا به راغلی بیا بې روزانه کول. چا به خټې کولې، چا به بل کار کول، چا به مزدورۍ به کولې. بیا به یې د کور دپاره څه برابرې، څه د خپلې کرایې دپاره برابرې. بیا به بېرته بیا نوبت تکلی. دا سپین سرې اجاڼۍ راته وایي چې په دغه پیره باندې مزدوري نه وه، نو څه شی پیسې نه وې برابرې کړي چې تشکیل تکلی. نو ما ته راغلی خونې ته، ما ته وایي چې موره زما څه د کرایې روپۍ نشته، ما ته خو لږ کرایه راکړه، زه جهاد ته ځم. هغه وخت په هغه کوټه کې هغه سپین سرې مور ډېر په سخته وژړل. وایي ما ورته ویل مور دې ومري، ورکړې والله کسته، کنې در تا به نجات کړې وای. نشته، څنګه یې درکړه؟ وایي بیا ډېر مایوسه را روان شو، در خونه راووتو. د سرای غولي ته چې راغلی، ګوره مور ډېره راخندلې. پر دې خپل بچي باندې مې وایي دومره زړه وسولسو، راووتم د سرای غولي ته، پلار ته مې اواز وکړ. ما ورته وویل سړیه ستا سره روپۍ نشته، دی جهاد ته ځي، که لږ روپۍ در سره وي. وایي هغه هم د خونې سره راووتې. خدای بچی زما څه په الله قسم کوي، واخېسته چې شي دا. وایي دی چې رخصت یې زموږ څه واخیستی، روان شو. در دروازه چې وتی، دوه درې واره یې در شا وکتل. هغه سپین سرې اجاڼۍ وایي ما ته دغه اوس رایاد شي چې کاش دی خو دغې مایوسه د خپل کور نه نه وای کړلی، موږ د ده په جیب کې لږ روپۍ اچولې. زه وایم چې کاش د منصور صاحب سره موږ وفا کړې وای، کاش دی د اسلامي امارت صدرېدلی نه وای کړلی د بعضو خلکو. الله رب العزت دې د ده په قدم باندې د شجاعت، د غیرت، د دلاورۍ زندګي را نصیب کړي. مسلمانانو دا ژوند په الله قسم ختمېږي، دا ختم شو. نو راسئ په غیرت یې تېر کړو، راسئ په شجاعت یې تېر کړو. ولې د بې غیرتۍ زندګي تېروو؟ راسئ زندګي د غیرت تېره کړو، راسئ اسلامي نظام راولو. نافذ یې کو سل فصل کې د ټولې نړۍ مقابله مو کړې ده. که وږې شهیدان مې سنوڅلي چې شهیدان شو، خو د شهادت لپاره مې ارمان و، د شهادت مې آرزو، هېڅ مشکل نشته. که تاسو شهادت نه غواړئ، شهادت نه غواړئ، که شهادت نه غواړئ، دا خو بېله مسله ده. موږ خو په الله قسم په دغه مرګ شرمېږو چې د دنیا څخه ځو. دغه مرګ سړی څه کوي؟ الله پاک دې سپېڅلی پاک داسې شهادت راکړي چې الله راته ښایي. د دی کافر د لاسه دې الله پاک راکړي چې د الله تعالی د مځکې پر سر باندې دغه نه بل غټ دشمن نه وي.
دا خو زموږ ستاسو آرزو ده، دا خو د غیرت شهادت و چې الله پاک منصور صاحب ته ورکړي. او که د منصور صاحب سره وفا کوئ، د منصور صاحب سره مې رښتیا مینه وي، د منصور صاحب قهرمانی، د منصور صاحب غیرت خوند درکوي، اسلامي امارت وساتئ، په وینو په غوښو وساتئ، په غیرت یې وساتئ. اسلامي امارت د متحد متفق ولرئ. پام چې د اسلامي امارت کې داسې خبره در سره ونشي چې خدای نه کرده هغه مبزي وجې ته سي چې د اسلامي امارت په هغه کې ناکامي راځي. زموږ استادو خو نازنین صبر پاتې دی د هغه څه په میراث. زموږ استادو مشرانو ښه کردار وکړي. الله رب العزت دې موږ ته هم نیک کردار را نصیب کړي. الله رب العزت دې موږ ته هم داسې د اسلام باندې د غیرت زندگی را نصیب کړي لکه زموږ استادو مجاهدینو چې تیره کړه، شهادتونه برداشت که، زندانونه یې برداشت که، زخمونه یې برداشت که. الله پاک دې موږ تاسو ته هم را نصیب کړي. الله رب العزت دې د دې ختم ثواب د ټولو شهیدانو و روح ته ورسي. کم چا په خاص نیت چې سوی دی الله پاک دې هغو ټولو ته ورورسي. الله پاک دې دا سب متحد متفق ولري. الله رب العزت دې اسلامي امارت دائم قائم ولري. الله دې دا نظام نه لري کړي. الله رب العزت دې هغه کږې سترګې د خاورې کې الله دې ذلیله کړي چې اسلامي امارت ته په کږو سترګو ګوري. هغه څوک چې د اسلامي امارت ناکامي و شکست غواړي الله تعالی دې په آسماني صحیفو نیست او نابود. الله دې د ټولې دنیا کافران نیز خوار ذلیل کړي. ټول دنیا مسلمانانو ته وایو چې متحد واوسېږئ د اسلامي امارت. کافران دې نه کوي. کافرانو ته موږ په ژوند نه وایو چې تی موږ ومنئ. موږ مسلمانانو ته وایو چې د خدای بندگانو موږ به انشاءالله ډېر غټ نیت لرو، ستاسو به هم سرلوړي زموږ په کامیابي کې، خو زموږ تایید وکړئ. مسلمانانو ته وایو چې ای مسلمانانو تاسو ولې د کفارو په لمسون باندې، د کفارو په پروپاګانډا باندې، د کفارو په تبلیغاتو باندې تاسو ولې دوکه کېږئ؟ مسلمانانو ته دې الله شجاعت و، غیرت و، دلاوري ورکړي چې د اسلامي امارت ملاتړ اعلان کړي. چې څومره مسلمانان په تکلیف دي الله پاک دې په استراحت کې، چې څومره مسلمانان د الله د دین خدمت کوي الله پاک دې حافظ و ناصر و غاور. الله تبارک و تعالی دې ټولو شهیدانو ته جنت فردوس ورکړي، ټولو زخمیانو ته الله شفای کامله عاجله ورکړي. الله تبارک و تعالی دې موږ تاسو زموږ ستاسو مور پلار د حشرګاه میدان ته په سپین مخ کې راولي. الله تعالی دې د رسول الله د مبارک لاسونه د حوض کوثر اوبه نصیب کړي. واخر دعوانا الحمدلله.